د ژوندون راولته لزون درنو معزز لیدونکو سلامونه میمنه دوستانه فرات صافی او زلبی استاس په درن شوپر کې ما او تاسو د لیونی د 6000 د خبرونه قربه توپ کومه درنو مینوالو د خبرونه تاسو د خبرونه پاک لا پویږي چې په دې خبرونه کې تل منګه د هواد نړۍ سیمه په کچه باندې موضوع ټاکو د موضوع وړوند منګه د هوادوالو سره مرکې کوو د ځوانانو مدني فعالانو ولوسونو نظریات اند فکر د ځینی سنزو ځینی مسایلو په تړاو باندې ترلاسه کوو معمولا په دې خبرونه کې منګه هڅه کوو چې د ولس غږ تر چارواکو پورې تر افغان حکومت پورې تر نړیوالو پورې ورسو همدار از ولس په خپل په دې خبرونه کې د ځینې ستونزو د حل په موخه خپل خبرې او نظریات له موږ سره شریکوي تر څو موږ څنګه کولای شو چې د ځینې مسایلو او د ځینې ستونزو د حل په موخه د ولس غږ ترلاسه کړو ولس د ځینې مسایلو د ستونزو د حل لارې چارې په ګوته کړې موږ ته موږ د دې اونۍ په خبرونه کې د یوې بلې مهمې مسلې په هکله د یوې بلې مهم موضوع په هکله موږ غږېږو د هیوادوالو نظریات به موږ له ځان سره ولرو د هیوادوالو سره به موږ بحث ولرو د هیوادوالو اند فکر او خبرې اترې به موږ له ځان سره ولرو نو په دې هیله یم چې تاسو هم د خبرونه تر وروستیو پورې سره مل اوسئ وګورئ واورئ چې زموږ هیوادوال د دې اونۍ د موضوع په تړاو باندې خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي د خبرونې په پایل کې زه غواړم چې یو شمېر لنډ تصویرونه تاسو ته د خبرونې لوګدو څخه یعنې د هغو هیوادوالو نظریاتو څخه تاسو نشر ته وسپارم یو شمېر لنډ تصویرونه چې د دې اونۍ د 6000 په خبرونه کې به راسره ګډون ولري تر څو موضوع هم تر ډېره تاسو ته برسېره او جوته شي چې موږ د دې اونۍ د 6000 خبرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړې کړې ده بیا هم ستاسو ملتیا غواړو اوس هم زو د لنډې کتنې پر لور په دې هیله یم چې د خبرونې تر وروستیو پورې سره مل اوسئ دا هم منګه د پنړیوالو غږ کو چې اې د ضمانت هم باید وکړي چې کله طالبان دلته راځي په یو حرام فضا کې نه وځي او بلخوا بیا طالبانو یو وړاندیز کړی چې د افغان دولت سره د مذاکراتو نمخ کې باید زموږ 15000 تن طالبان چې افغانستان په زندانونو کې بندیان دي هغه د ایلش د افغان دولت سره شي دي ترامپ 13 ورځ ویلی ول چې کچیرته طالبان یا مخالفین وسلوال خپل ژمنو ته خپل وعدو ته ژمن پاتې شي نو موږ به پړاو پړاو باندې خپل وسلوال افغانستان څخه وباسو امریکایان او همدارنګه طالبان یو هوکړلیک ته ورسې جلتی دغه هوکړلیک یوازې د امریکایانو او طالبانو ترمن شوې ده ان سوله کې چې د حیوانات او د انسانانو او د هر چا ژوند چې د خوندوي او هر څوک په دې کې ځان ډاډه ویني داسې نه شي زول بیا افغان دولت بیا په جنگ کې ولوي ګل کړ ډاکټر نجيب شکل سوله وک او د اوربان وخت نه وک بیا مجاهدونو ونه وخت لا اوربان مات کلو دلته افغاني سره دا ویره په ځړه کې دا او د ټول افغانان سره دا ویره په ځړه کې دا دوستانو به هم خرغلاست د استاس نظر خبرونه د فرهاد صفه استاس قربتوب کوم په خبرونه کې پر خبرونه باندې لنډه کتنه و تاسو زمنګ دیو شمیر هیوادوالو د نظریات څخه لنډ کلیپونه نشر ته وسپارل شو تر ډیره تاسو ته موضوع هم برسېره او جوته چې دی ونی د استاس نظر خبرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړي شوی ده به هم دیونه ور بولم چې دی ونی د استاس نظر خبرونه ځانګړي شوی ده د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړه ته یعنی په دې خبرونه کې منګه د امریکای او د طالبانو ترمنځ کومه هوکړه چې پرون په دوحه کې تر سره شو او لاسلیک شو په دغه باندې منګه د هیوادوالو نظریات تر لاسه کوو د هیوادوالو به اند فکر او د هغوی خبرې د دې موضوع پاک لغوړو چې تر لاسه کړو چې هغوی خپل نظریات له موږ سره د باندې موضوع پاک لڅرنګه شریکوي څنګه دغه هوکړه چې لاسلیک شوې ده د به د افغانانو په خیر وي یا په ټوله کې افغانان څنګه سوله غوړي آیا دغه هوکړه لیک شي تر سره شوې ده د امریکای او د وسلوالو طالبانو ترمنځ دا به دی بین الافغانی ناس لپاره به څومره زمينه ساز او سی او څومره به مثبت اغیز ولري پراتلونکي کې د افغانستان پر وضعیت باندې او هم پټوله کې څنګه مونږ کولای شو چې یو تلپاتې سولې ته ورسیږو پټوله کې مونږ د دې هوکړه لیک پر سر باندې غوړو د هوادوال نظریات تر لاسه کړو چې دغه هوکړه چې شوې ده د امریکای او وسلوال طالبانو ترمنځ د دې پایلې به څه وي پر افغانانو باندې پر افغانستان باندې او په ټوله کې افغانان څه رقم او هم څرنګه یو څوله غوړي د تلپاتې څولې په موخه باندې شلته په افغانستان کې تلپاتې څول راشي د یو شمېر هوادوال نظریات له ځان سره لرو په دې هیله یم چې تاسو مره سره مل اوسئ وګورئ وګورئ چې زموږ هوادوال خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي په دوحه کې چې 13 ورځ د طالبانو او امریکای لخوا نه د سولې هوکړه لیک لاسلیک شو
افغانان ډیر خوشبینه دي او د سلیخ کلن جنگ د پای به هغه نخې دي چې افغانانو ته هیل رابخي زمنګ هیل ورزو دا د چې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ هم همداسي او سولېز هوکړه لیک لاسلیک شي ترڅو ټول افغانان په یو ټغر سره کینه او د افغانانو هغه هیل او ارزوګان چې په دې سلوخ کلن جنگ کې د خاور سره خاور شوی وغه بیرته ژوند شي او افغانان بیرته یو هوسا ژوند ولري او په یو والی کې افغانستان جوړ کی کوم ماده چې په ټولنیز رسنیو ته وته او منګه ولسته هله بخون کې دي او دا هم منګه د پنړیوالو غکو چې اې د ضمانت هم باید کی چې کله طالبان دلته راځي په یو حرام فضا کې نه وځي او افغان دولت سره په یو ټغر سره کینه او نورو اړخونه چې د افغان دولت سره په جنگ کې خکیل دي هغه د زمنګ هله ورزو د ځوان په صفت چې ټول باید راشي کا افغان دی او په دې افغانانو دردیږي او د افغانانو په هوسا ژوند باندې خوشحاليږي نو هله ورزو هم دا ده چې باید په یو ټغر سره کینه دوی باید سره یو موټی شي او د افغانستان د خیرازي او بهبوت لپاره سره یو موټی شو او کار وکړو ډیره خپختنه ده چې دا 15000 بنديان چې دوی غواړي البته زه د امارات اسلامي افغانستان د مشرانو نمدا هيله کوم چې زيني په دې 15000 کسانو کې زيني کسان دي چې په افغانستان کې هغه غټ بریدونه کړي چې دلته عام ولسه تبا کړي شهیدان کړي او د عام ولسه په زرګونه ماشومان یتیمان کړي او په سلګونه خويندې کندې کړي دي دا هم موږ ته منول نه دي چې هغه اشخاص هم دوی غواړي چې خلاص شي چې هغه په غټ بریدونو یاد هیواد په هغه سه د پرديو په لمسون یاد گاونډیو په استخباراتو د غټو لپاره هغه سه سترج نه یتون کړي چې دوی د منلو نه دي نو څنګه هغه باید خلاص کی ابل ولسمشر څخه زمنګ اله ورزو دام د چې دام باید نرم شي او د وسلواله مخالفینو سره دی دا سی وسول وکي ترڅو د سولې پروسه خن خوتل نه شي یو بل غوښتنه طالبانو کړي چې ولسمشر دا نظام نه منو او ولسمشر د لری شي موقته اداره زما دا هم یو ځوان په صفت دی نه اله ورزو د چې مکه وی دغه مرکزی دولت بیا مړنګوي غتیر تاریخ چې د ډاکټر نجیب په کم تکرار شوی و چې هغه گاونډیان او هغه د افغانستان هغه دښمنان چې هغه نظام چې د نړۍ سره ککره جنگول هغه نظام د پرديو پلمسون ټوټه ټوټه شو ټول منګولي د شاهدونو چې څو شپ افغانستان کې د افغانانو په سرونو باندې میخونه ټکول شو دلته قومي ژبني تعصبات د اندازې تلاړه چې کویل ته پښتون یې هغه ویل چې پښتون نه يم کاویل ته تاجک یې ویل چې تاجک نه يم په ډیرو بدبختی او په ډیرو نورین سره مخامخ شو هر ځکه پاټکو په خود سالاری او هر ځکه خودخواهی او هر ځکه قومندانی او هیڅ څوک نشو کولای چې په آرام سره ژوند وکړي زمنګ د ټول وړ خونو نه اله ورزو د یو ځوان په صفت چې مکه وي خدای ته وګوري یو د یو سیستم جوړ کړي ترڅو ټول افغانان یو چې دغه مور زمنګ نور ټوټه ټوټه نشي دغه هوا چې د مور ست لري هله د چې دغه مور ته بیا بیا عزتي ونه وړي دغه مور ته بیا هغه سیستم باندې راته ونه شو چې دغه مور زمنګ مونږ ته نالته وي ډیر خوخي مچ د سولې یو پړاو د امریکای سره تر سره شو یعنی هغه غسول تفاهم لیکي لاسلیک کړو چې امریکای او د طالبانو ترمنځ به جنگ کاهش هغه صفر تر راځي نو بیګامه د عباس تنګزی او مارګاو ور د لشتلو نیوز سره کړي و هغه په خپل خبرو کې ویل چې امریکای سره زمنګ د جنگ کاهش به صفر تر راځي خو افغان دولت سره د جریان لري بیا مقابل کې ژورنالیست نه یو پښتنه بل وکړل شي څنګه تاسو نو فکر کوئ چې افغانستان کې به سول راځي
نو بابا ستنګزی بیا یو بل خبر مو کوي ممدغه سولې تفاهم لیک چې لاسلیک شو دا معنا لري چې په افغانستان کې به د اتیانه تر 90% پورې جنگ به یعنی کمیږي د جنگ نه کم خواته بزي نو دا مونږ یو نیک پال نسو چې هغه دغه یو نظریه وړاندې کړل دا په نیک پال بونې شو خدای دې وکړي چې همدغه شان توشي چې افغانستان کې د اتیانه تر 90% پورې جنگ کم شي او دا عام ولسونه چې د جنگ نه متضرر کیږي دیو دا ژوند په سکون او آرامښت کې تیر شي بل خو بیا طالبانو یو وړاندیز کړی چې د افغان دولت سره د مذاکراتو نمخ کې باید زموږ 15,000 تنه طالبان چې افغانستان په زندانونو کې بندیان دي هغه د ایلش د افغان دولت سره شي دي نو زه دا پیشنهاد لرم چې هغه بندیان چې په ګونتانامو کې یا د امریکایانو سره بندیان دي هغه د خوشي شي صحیح دي موږ هغه کیس مشکل لرو چې امریکایانو نیولې دي هغه سره بندیان دي هغه د خوشي کی ک 15,000 خوشي کی ګل 1,000 خوشي کی هغه طالبان چې د افغان دولت سره دي هغه باید اوس خوشي نشي ځکه کېدې شي کدا خوشي شي ال د امریکا هم د افغانستان نووزی هغه سره سوله کړي د هغه سره خو جنگ نه کینو جنگ خو دوباره موږ سره راځي کنه دا خو موږ بیا یو ځل یو بل نورین ته وزو دا افغان دولت کوم سولې د پارکوم پلاوی ټاکی باید دا ډیر خمو مدیریت شي د ځوانانو نه د خويندو نه د عام ولس نه دولتي چوکاټ کې څو کار کوي هغه چې کوم خپل کسان معرفي کوي باید عام ولس په دې کې ګډون ولري په دې کې دخیل وسی ترسو ځکه د جنگ نه ډیر متضرر چې زمون عام ولس دي نه چې د صرف د دولت د دوه اړخ چې دی خپل منځو کې جنگي دی ډیر متضرر زمون عام ولس نه ډیر متضرر شوی دی دلته زمون د عام ولس میندي بوري شوی دی دلته عام ولس خويندې زمون کونډي شوی دی زمون ځوانان شهیدان شوی دی زمون ماشومان شهیدان شوی دی زمون ډیر موږ درېدلې دي د جنگ د وجه نه نو موږ غواړو چې عام ولس باید په دغه مذاکراتي پلاوي کې باید دخیل ووسی زمونږ سپینګيري زمونږ مشران زمونږ ځوانان زمونږ خويندې هغه خويندې چې د جنگ نه متضرر شوی دي هغه خپل اولادونه د لاس ورکړي دي هغه خپل چا خبره چې خپل میړونه د لاس ورکړي دي خپل ځوانان د لاس ورکړي خپل بچیان د لاس ورکړي هغه ولسونه باید په دغه مذاکراتي پلاوي کې دخیل ووسی ترسو مخامخ کینی د طالب پلاوي سره دیو هغه خپل د زړه خواله هغه خپل زړه کې کوم درد هغه ورته بیان کړي چې استاسو د وجه مونږ متضرر شوی یو که دولت سره تاسو جنگ دی خو هغه بیل حساب دی هغه یو بیل معاملې ده چې د عام ولست نه متضرر شوی دا به کوم خواته شي دي د عام ولست پښتنه به وسوک کوي صحیح دی چې امریکای سره سوله وشوا 100% وشوا امریکا به نه مړ کیږي طالب به نه مړ کیږي مېس کې به د عام ولست مړ کیږي بیا به هم د افغان بچي مړ کیږي که دوه اړخ نار سوک مړ کیږي که دوه افغانان په خپل منځو کې جنگ نو هر افغان چې مړ کیږي هم د افغان بچي دی هغه زمونږ ورور دی که طالب هم دی زمونږ ورور دی افغان دی او که حکومت هم دی زمونږ ورور افغان دی باید دیو د مذاکراتي پلاوی ډیر خمو مدیریت کی دولت او چې دا کوم ډلې چې وست دی خپل نوی حکومتونه اعلان کړي دا ټول باید خپل منځو کې نه لمړی باید اتفاق وکړي افغانستان کې چې اتفاق رانی شي هیڅ کله سول نه راځي لمړی باید موږ داخلي اتفاق جوړ کړو بیا د مذاکراتي پلاوی دغه سي مدیریت کو چې د ټول ولسونو نه هغه کې اشخاص پکې دخیل وو سي مقابل ټیم سره د کینی او د افغانستان لپاره سول راولي لکه څنګه چې د تیرو اتل له سمیاشت را پدی خو د سولې خبرې روانه ولې چې دغه خبرو کې بیا یو میاشت مخکې د ورکم اعلان شو او ورکم اعلان شو ورکم پاړه نه د هوادوالو ته ډاډ ورکړل شو ل بیا هم په دغه ورستیو کې یو ونه کې بیخینو د اوربند اعلان شو چې دغه افغانانو ته ډیر هله بخون کې ډیر افغانانو ته په ګډه تمام شو افغانانو ته هلی ور به وبخلې دوی ته خپل د ستیرو او سو کلونو را پدې خوا چې دوی خوخي نه ولیدلې خوخي احساس کړل جشنونه ول منځل نه پدې اړه نه وس په دغه ورستیو کې چې د سولې لمړی پړاو هم یا لمړی تړون هم لاسلیک شو طالبانو سره لاسلیک شو نو دغه لاسلیک مو په ډېر خپال نسو یا عام ولسی په خپال نسی چې ممکن دغه لاسلیک یا دغه تړون چې لاسلیک شوی دا ممکن دا افغاني سولې ته هم لار پیدا کړي او هم په همدغه باندې افغانان هم سولې ته ورسیږي او افغان دولت او ورسره مخالفین هم سولې امضا کړي یا سولې تړون لاسلیک کړي لبلې خو طالبان لورینا کوم پیشنهادونه چې شوی ول ترامپ تیر ورځ ویلی ول چې کچیرتا طالبان یا مخالفین وسلوال خپل ژمنو ته خپل وعدو ته ژمن پاتې شي نو موږ به پا
په پړاو پړاو باندې خپل وسلوال افغانستان څخه وباسو او کچرته دوی د خپل ژمنو تجمن پاتې نشي نو ښکارا ده چې موږ به د ناټو امنیتی ځواکونه بل نور هم زیات کړو نو دلته دا چې افغانستان هر وګړی د افغانستان هر فرد د سولې په اړه خبره اوري که د سولې په اړه خبرې کیږي که د سولې په اړوند مذاکرات روانېږي افغانانو ته پن پن هیلې وربخي افغانان له دغه نه خپلو تمه لري او خپلو تمو ته رسیدګي کولی شي. دوستانو به هم خرغلاست د ساسو زرخ پرونه ده او زه فرحات صافی ساسو کوربتوب کومه پیاده خبرونه کې دیو شمیر هیوادوال نظریات تاسو ته دروند موضوع پاک لنه شرطه اوس پرلو شو په ټوله کې زمونږ هیوادوال افغانانو څخه د افغان رهبرانو څخه کاغه د اپوزیسیون ډله وي او کچیرې د افغان حکومت اوسمهال چې برحاله په نظام کې دوی واک لري دوی وی په ټوله کې افغانان غواړي چې یو داسې پلاوی رامنځته شي یو داسې هیئت رامنځته شي چې هغوی د افغانستان په خیر باندې وي د خپل شخصي ګټو په موخه باندې باید دوی لاړ نه شي هلته د وسلوالو طالبانو سره د بین الافغاني مذاکراتو لپاره دوی باید داسې اشخاص ولیږي افغانان چې هغوی هیواد ته هیوادوالو ته په ټوله کې افغانستان ته رښتینی وي هغه اشخاص دي باید ونه لیږل شي چې هغوی د شخصي ګټو په خاطر باندې او په څنګ کې د واک ته د رسېدو په خاطر باندې حالې ځلې کوي د دې تر څنګ په ټوله کې وسلوال طالبانو باندې هم زمونږ وسله هیوادوال غږ کوي چې وسلوال طالبان دي باید په خپلو ژمنو کې د رښتینولۍ څخه کار واخلي او نور د افغانان نه وژني نور په افغانستان کې د چاودنې باید ونه شي نور په افغانستان کې دلته ځان وژونکي بریدونه ونه شي په ټوله کې نور دلته افغانان باید ونه وژل شي دایمي او تلپاتې سوله باید رامنځته شي دا زموږ د افغانانو د هیوادوالو غوښتنه ده د یو شمېر نور هیوادوالو نظریات هم له ځان سره لرو په دې هیله یم چې د خبرونو تر وروستیو پورې تاسو هم راسره مل اوسئ وګورئ واورئ چې زموږ هیوادوال د وسلوالو طالبانو همداراز د افغان حکومت څخه او په څنګ کې د امریکې هیواد څخه کومې غوښتنې لري بیا هم ستاسو ملتیا غواړو. سوله هغه څه چې زمونږ د ټولنې او په ټوله کې د ټول افغانستان وګړي ورته تګي دي همدارنګه د ټولنې هر قشر غواړي چې په افغانستان کې د یو دایمي سولې شاهدان اوسو او همدارنګه یو سوکاله او آزاد او آباد افغانستان ولرو په دې وروستیو کې د تیرو اتلس میاشتو خبرو اترو څخه وروسته امریکایان او همدارنګه طالبان یو هوکړه لیک ته ورسېدل چې دغه هوکړه لیک یوازې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ شوی دی چې په دغه کې د افغانانو لپاره کومه برخه نه ده ورکړل شوې کچرته دوی په دغه خپل ژمنو کې چې وسې کړی دي چې په افغانستان کې به دایمي سوله راځي او د افغانستان لپاره به یو تلپاتې او آزاد هیواد رامنځته کیږي نو بیا د دې لپاره باید افغان دولت هم په دغه باندې غور وکړي او په ورته توګه طالبانو ته هم په دغه باندې غور پکار دی امریکایان چې افغانستان کې عامدارنګ دواړه اړخونه په افغانستان کې ډیره زیاتې ستونزې رامنځته کړلې انساني سرمایه زمنګ لمنځه وړې ده اقتصادي حالت مخرب دی ځکه دوی هغه سچې دراتلو سره وعده کړي او هغه یې پوره نشو کړلې دوی ویل چې د افغانستان په پرمختګ کې به افغانستان د پرمختګ ورکوي عامدارنګ د افغانستان لپاره بیلابیلې پروژې جوړول دوی په هغه کې پاتې راغلل اوس یوازینې سوله چې دوی ده ایا دغه د افغان دولت سره هم رامنځته کیږي کنه دا غویره ده چې وسه افغان دولت او افغان ولسی لري نو زما هیله د یو ځوان په حساب سره چې طالبان هم دغه هیواد خپل هیواد وګړي نور د پردیو له خبرو کوله هغه څه چې دوی ته ویل شي دا غویل باید لاس په سر شي او راشي خپل ولس سره تیر هیر کړي او د خپل افغان ولست پرمختګ لپاره کار وکړي پرې نه کړي چې امریکایان یا نور هیوادونه د افغانستان په داخلي چارو کې لاس وهنه وکړي او د یو تلپات افغانستان لپاره کار وکړي مننه. سوله چې ده د صاف ژوند تیرول یعنی خ ژوند تیرول سوله چې ده زمونږ د ولسونو او زمونږ د خلکو غوښتنه ده د ټولو غوښتنو ان سوله کې چې ده د حیواناتو د انسانانو او د هر چا ژوند چې ده د خوندوي او هر څوک په دې کې ځان ډاډه ویني سوله چې ده په سوله کې خیر ده د حدیث کې هم راځي وصله خیر په سوله کې خیر ده او سوله چې ده د مونږ ډیر اهمیت لري مونږ وړو چې په سوله کې ژوند تیر کو تیر وختونه مونږ هیر کو
خلکو دغه یو شتم قرن دی او 2000 شلم کال دی غواړو چې منګه تاسو د سولې او اوس دغه کوم مذاکرات او کوم خبرې چې روانې دي سولې په اړه کې زه خپل نظر دوایم کله چې منګ یو قدم د سولې په اړه کې دوه دا هم زمنګ د فار ډیر صدی ډیر غټ غټ لاستراوړنه ده او دا زمنګ ډیر لوی لوی ارمانونه دي او ډیر ارمانونه مو دي منګ غواړو بلکې مونږ نه ټول افغانان ټول مونږ غواړو چې د خې افایدار سولې غوښتن کې شو بل فقران کریم کې آیات دی الله فاکوي وي و ان جناه فجنه لها فتوکل علی الله نو که څوک یو تاسو ته د سولې وړاندیز وکړي یا یو غوښتنه وکړي تاسو ته نو تاسو هم هغه خپل اړخ خپل دریځ بدل کړئ او د هغو سره سوله وکړي ځکه چې په سوله کې خیر دی کله چې موضوع په سوله او په سوله ییز ډول باندې مونږ حلو نو هغه په جنگ او یا په داسې نورو د اختلافونو باندې هغه نشي حل کېدی نو سوله د ټولو افغانانو غوښتنه ده او په سوله کې خیر دی مونږ غواړو چې سوله راشي او دا زمونږ بیخي هغه سرې کرښې دي او زمونږ د هر څه نه مخکې باید سولې ته لومړیتوب ورکړو په دې باندې فوکس وکړو په دې کې مونږ ټول ځان مسؤول ګڼو آن ملا امامان د دې وطن ټول څوک چې ځان ته افغان وایي باید د سولې لپاره کار وکړي هغوی لپاره هلې ځلې وکړي چې تر څو مونږ دا ځورېدلی کړېدلی ملت چې دی نور هم دغسې د تیرو پیښو او داسې د تیرو ناخوالو څخه په امان کې پاتې شي دا زمونږ لویه ارزو ده چې زمونږ وطن ته د خدای سوله راولي او په سوله کې چې دی ژوند دی آرامي ده سوکالي ده د دوه کې پرون دی طالبانو او امریکا ته مونږ کومه موافقه لاسلیک شو مونږ ورته ډیر خوشبین او خوشاله یو خدای دې وکړي چې دغه موافقه چې امریکانو او طالبانو ته مونږ لاسلیک شو د افغانانو په خیر تمام شي زه په دې مورد باندې یو نظر ورکوم د طالبانو چې کوم غوښتنې له امریکا څخه او همداسې د افغان دولت څخه غوښتنې وي چې د 5000 بندیانو د خوشي کولو او په دې ترڅ کې اشرف غنی چې کومه اعلامیه تېره ورځ خپره کړې یا نن یې خپره کړې هغه دې ته ویلي وو چې مونږ دغه بندیان نه خوشي کوو طالبان دغه غوښتنه وه زما زه په دې نظر یم د یو افغان ځوان په صفت باندې چې کله مونږ طالبانو ته دغه بندیان ورخوشي کړو د افغان دولت خدای په رسمیت هم نه پیژني او طالبان په دې اعتماد هم نه لري او دلته د باور فضا هم شتون نه لري نو کله چې بندیان خوشي امریکا خپل لاس ته واخیست او موافقه ورسره لاسلیک شوله نو دلته اشرف غنی چې مسؤلیت لري چې دغه طالبان باید خوشي نه کړي ځکه داسې نه شي چې بیا افغان دولت بیا په جنگ کې ولویږي لکه ډاکټر نجیب چې کله سوله وکړه او د اوربان وختونه وکړه بیا مجاهدونو ونه غوښتل او اوربان یې مات کړو نو دلته اشرف غنی سره دا ویره په زړه کې ده او د ټولو افغانانو سره دا ویره په زړه کې ده چې تر څو دغه بندیان چې کله خوشي او دلته د باور او اعتماد یوه فضا شتون نه لري نو ممکن دلته بیا شخړه ته لاړ شو او بیا د وینو سیلابونه نور هم وبهیږي نو زما د افغان سپه د غوښتنه د رئیس جمهور څخه تر هغه چې د اعتماد یا باوري فضا رامنځته نه شي نو بندیان باید خوشي نه شي او هغه بندیان چې په ګونتنامو کې د امریکا او نورو هیوادونو سره بندیان دي افغانان دي موږ ورپه نظر خوږیږي هغه باید خوشي شي ځکه هر مسلمان د بل مسلمان د حق دی او زړه یې خوږیږي چې تر څو مسلمان د کافر تر واک لاندې نه وي د کافر تر نظارت لاندې نه وي نو زما د خپله د رئیس جمهور نه دا غوښتنه ده تر هغو چې د اعتماد یا باوري فضا رامنځته نه شي او دغه طالبانو سره یو قوي میکانیزم رامنځته نه شي نو طالبان دغه بندیان چې د غوښتنه کوي ورسره ونه مني دوستانو بیا هم خراغلاست زه فرحات صافی ستاسو کوربه توپ کوم د ستاسو نظر خبرونه ده زمونږ خبرونه هم دلته پاتې رسیدل تاسو مونږ دوی مچ تاسو د خبرونه تر دې دمه او هم تر اوسه پر سره ملوي هم در خپل ټول کری ټیم څخه مننه کوم ته دونه ور بولم چې تاسو د ژوندون ور ولته ویزم ټول خبرونه په یوټیوب چینل کې کتلې شو هم در ډاونلوډ ولې شي کډ نړۍ په هر ګوټ کې استه په یوټیوب کې تاسو کولای شئ چې
ژوندون ټي وي افیشل ولیکي زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او کچیر غواړئ چې د سفر زر خبرونه وګورئ او یا هم ډاونلوډ کړئ نو په انګلیسي ټکو باندې او یا هم په پښتو ټکو باندې ستاسو نظر ولیکي په ډیر اسانۍ سره کولی شئ چې تاسو زمونږ خبرونه وګورئ او یا هم ډاونلوډ کړئ. د دې تر څنګ زمونږ فیسبوک پاڼه هم د یور ویو چې په انګلیسي او هم درز د ستاسو نظر ترنوال لاندې فعالیت کوي. تاسو کولی شئ زمونږ فیسبوک پاڼې ته د ځینې موضوعاتو په اړه خپل نظریات مکتوب واسوئ تر څو د خبرونو په اوږدو کې ستاسو له نظریاتو څخه هم یادونه وشي. تر بیا مو په لوی رب سپارم هر چیرې چې یاست نیکمرغه او سوکاله ژوند ولرئ. لوی الله مو مل او مددګار شه. د خدای په امان.